بسم الله الرحمن الرحيم د مکی د قریشو مخبر راجم شول ترڅو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خبرو پیشنهاد وکړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغلل دوی تر هر څړمبای ورته دنیایی امتیازات را مخ تکړل ترڅو په دې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپل داعی او لاری را وګرځوي ویلې ای محمد موږ تا ته راغلی یو چې تا سره یو فایل ته ورسیږو که څه هم موږ پوهیږو چې ستا په څیر بل هیچا عربو ته دومره صدمه نه ده رسولې تا نیکونو ته سپکاوی وکړ زموږ دین دې نیمګړی وباله زموږ عقیدې ته دې سپکاوی وکړ او زموږ خدایان دې وننګول د قوم منځ کې دې تفرقه واچوله هیڅ داسې ناخواله نه وه چې تا خپل قوم ته ونه رسوله اوس له دې ټولو بدیو سره موږ راغلی یو چې تفاهم ته سره ورسیږو که چېرته ستا هدف شتمني وي نو موږ به دومره مالونه درته راجمع کړو چې په ټولو قریشو کې به ته شتمن کسې که دې هدف عزت او شرف وي نو موږ به دې خپل سید او سردار وټاکو که دې موخه پاچاهي وي نو سر له ننه زموږ پاچاه یې که چېرته د ستا خبرې او ادعاګانې علیعاذ بالله کومه ناروغي او یا د پیریانو او جناتو له خوا وي نو موږ به خپلې شتمني ستا د علاج لپاره مصرف کړو او که بیا هم روغ نه شوې په دې صورت کې به تا معذور وګڼو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل له دې شیانو چې تاسو یادونه وکړه د هیڅ یو غوښتنه نه لرم نه مو خانی او بادشاهي غواړم او نه مال او دولت مګر زه الله تعالی تاسو ته رسول رالیږلی یم او پر ما یې کتاب رالیږلی ده او زه یې تاسو ته د ایمان راوړلو په صورت کې په جنت سره زیری درکوونکی او د کفر او شرک په حالات کې له عذابونو ویرهونکی رالیږلی یم ما مې خپل رسالت ادا کړی د الله تعالی پیغام مې تر تاسو در رسولی که مو زما راوړی پیغام قبول کړ نو دا ستاسو د دنیا او آخرت پایده ده او که مو د الله پیغام ونه مانو نو زه به د الله تعالی امر ته منتظر وم چې زموږ او ستاسې ترمنځ پریکړه کوي سبحان الله دا د قریشو سردارانو ته چې کله راجمع شو او له پیغمبر اسلام نه یې دا غوښتنې وکړې چې دا تاسو ته پورته ذکر اوس پیغمبر اسلام په جواب کې څه ورته وویل چې ما خپل پیغام تر تاسې پورې در ورساوه ما خپل رسالت ادا کړ د الله تعالی پیغام تر تاسو پورې در ورسوه که زما راوړی پیغام قبول کړ نو دا ستاسو دنیا او آخرت پایده ده او که مو د الله پیغام ونه مانو نو زه به د الله تعالی امر ته منتظر وم چې زموږ او ستاسې ترمنځ څه پریکړه کوي سبحان الله